السلام علیکم څنګه لرونو خې امید لرم چې خبره الله مو خساته نن بیا سنډي او دا مرګره ټول شي دي چکر ولګو نو پات سیب کمزې ته بزو زوبه د خیره سیکلی برښتا وګت پولتا دی الله پامان راځي موږ سره وسی مرګرو روان دي خیره وو ویس خرچ وکړه دا لکه نه بوتل یو د آیس کریم وغیرہ راغست وو ویس خان مهرباني فرمان به 11 نن ځان نه بالو رخ کړل سمه در پاتې شو سلمان خان ایو پکې اوه شو شو لکه سید خان گایز ټوډے وی لایک اٹ سو امیزینګ سو پلیز واچ اٹ دی اند اند پلیز ډونټ فورګیټ ټو شیر کمنټ اند سبسکرایب اور ثینګز آلسو دګ ناراضی مې سره دا ٹریک تے ودی کے ورزو او میرا زمانی تو بھائی دا دکان در تر وستی مر گئی یا اللہ خیر ورکٹنگ نو دے لاؤڈ Ada. مرګرو پر رواني دا پیپ ګورو بندر دي سي دله درکې می ټانکې دا مر شیر دل ټانکې نه راغله دا مه ورس دو بندر دي دا پیپ بر چکو سره اوسه
كانوا سنجا شكر مزوق لكم هناك ما شاء الله شكر كله كله كليب بريتش ده جديد لوكيشن ام ديت مزناكو يا هاي كم دير جاتا مزوق نور خبر كده بتا ويس وكي هايكينج بغيار ډیر مزوق لا لكان بجد بدري بير سليپ ډیر مزوق لا ها نو دا زمون ګلا ګو امید لرم چې تاسو خوشاله نو که خوشاله لايك وکي کمنټ وکي شیر کي او دبل ویډیو پر موږ راکې اجازه دلوي الله پامان.